Bismillahirrahmanirrahim. The Fundamentals of Electric Circuit, the Course 1M Chapter, Shinwani, the Sinusoids and Phasers, the Sharaq Last Vayama. Through us a parche mul da kuma circuito sara saru karu, haga tola DC circuito nawa. Yani kuma excitation chur kawal kedi, kuma energy chur kawal kedala, haga tola time invariant manabiyawa. Ya ham sabit manabiyawa. په تاریخي لحاظ وګورئ د اطلسیم پیړۍ پر کوم پاور خلکو استعمالوي هغه ټوله ډي سي پاور وو چې بیا د اطلسیم پیړۍ څخه د اي سي پاور څخه استفاده شروع شو چې د هغه وخت څخه د اي سي پاور او د ډي سي پاور ترمنځ سیالي شروع شو چې هر یو ځان ته کې اي سي پاور د کډي سي پاور د ځان ته خپل شیګنې او بدی لري ځان ته خپل اډوانټیج او ډیس اډوانټیج لري خو بیا هم اي سي پاور چې دی زیات مؤثره او اقتصادي دی بل خصوص د ترانسمیشن په وخت کې نو د دې نم چپټر څخه به موږ اي سي سرکټو تحلیل نو وایي چې په دې تحلیل کې به کوم والټیج او جریان چې دی دا ټایم ویرینګ دی یعنی نظر وخت دی متغیر دی ټیبل اف کنټینټ هم په دې شکل چې د پنځه موضوعات په پک شوې چې لومړی سینوسایډز دویم فیزرز دریم فیزر ریلیشنشپس فور سرکټ ایلیمنټس سلره موضوع به انفیډنس اینڈ اډمیټنس وي او پنځم موضوع به امپیډنس کمبینیشن وي نو په دې چپټر کې به موږ تاسو ته دا پنځه موضوعات کوروو راځو اولی موضوع ته چې عنوان یې دی سینوسایډز د هر څه تر مخه موږ تاسو باید اي سي سرکټونه تعریف کړو چې یا هم الټرنیټنګ کرنټ سرکټس څه ته ویل کیږي الټرنیټنګ کرنټ سرکټ یا هم اي سي سرکټونه هغه سرکټو ته ویل کیږي هغه دورو ته ویل کیږي چې د سینوسایډل کرنټ یا هم والټیج د منابعو په واسطه فعالیت کوي یعنی فعالیت د چا د خوا دی د سینوسایډل کرنټ یا هم سینوسایډل والټیج د خوا فعالیت کوي د سرکټونه هغه سرکټو ته اي سي دورې یا هم اي سي سرکټ ویل کیږي اوس موږ تاسو باید پوهیږو چې سینوسایډل کرنټ یا هم سینوسایډل والټیج څه وایي اول د هر څه تر مخه موږ تاسو باید سینوسایډ تعریف پوه چې سینوسایډ څه ته ویل کیږي نو ځکه اولنی مو انوان مو دی سینوسایډ چې کله سینوسایډ و پیژنو بیا موږ تاسو ته سینوسایډ کرنٹ والټیج باندې څه خلاصیږي او بیا زو ای سی سرکټو ته ا سینوسایډ از ا سیګنل دټ هاز د فارم اف ساين اور کوساین فنکشن و سینوسایډ هغه سیګنل دی یا د والټیج یا هم د جریان کوم چې د ساين یا هم کوساین د تابع په شکل وي یعنی هغه سیګنل د والټیج یا د جریان کوم چې شکل د ساين یا هم د کوساین د تابع وي دې ته سینوسایډ ویل کیږي نو زموږ تاسو د ټایم ویرینګ والیوز چې هغه والټیج یا هم جریان دی هغه ټول د ساين او کوساین په فنکشنو باندې شودل کیږي ځکه چې د ټایم ویرینګ کوم چې جریان یا هم والټیج دی دا چې د پیریوډیک فنکشنونه دي او ساين او کوساین هم پیریوډیک فنکشنونه دي نو موږ تاسو د ساين موږ تاسو د جریان او د والټیج کوم چې ټایم ویرینګ دی موږ د ساين او کوساین په شکل شوای شو راځي چې د فرمولا د سینوسایډل والټیج د وګورو چې وی د ټي یا هم د والټیج دی کوم چې د ټایم تابع دی کوم چې نظر وخت تغیر کوي مساوي کیږي وی ام یا هم امپلیټیوډ اف د سینوسایډ ذات بی ساين اوميگا ټي اوس راځو دا بوای چې وی ام یا هم امپلیټیوډ اف سینوسایډ څه ته ویل کیږي او ساين د اوميگا ټي د اوميگا ټي څه ته ویل کیږي یا هم اوميگا څه ته ویل کیږي کچیر دا تابع موږ د ګراف شکل ته واړو نو په دې ګراف کې تاسو کتای سي چې دا غي ګراف دی چې د وی ام او د وای پراکسس ای وی اف ټی د چې خپل وی ام چې دی امپلیټیوډ اف د سینوسایډ دی د سینوسایډ هغه عظیمی ارتفاع سو ده د وی ام دی ان دې عظیمی ارتفاع کچیر موږ ګورو دا نقطه ده د دې نقطې څخه به تر صفر پورې کوم وی ام دی دغه امپلیټیوډ دی دا ګراف ارتفاع تر شي چې د دې والټیج هغه عظیمی والیو سو ده او دا ماینس وی ام دی یا اصغری والیو سو ده نو دا امپلیټیوډ اف سینوسایډ دی وی ام راځو دوم پرامیټر دی چې هغه اومیگا ده یا هم اومیگا ته موږ ویلی شو چې د انګولر فریکوینسی واحد رادین پر سکند دی یا په یو سکند کې د 100 رادین تغیر خوري دې ته اومیگا ویل کیږي یا هم انګولر فریکوینسی تاسو ته د دې تابع هغه سرعت تر شي اوس یو مشتاس فریکوینسی لرو چې واحد هرتز دی یا یو پر سکند دی ان دې تاسو دا د شاو د توای فریکوینسی چې په یو سکند کې څو سایکل ویل کیږي په دا ګراف کې دا هم تاسو ته د سرعت یا هم د دې ګراف تغیر تر شي پی سکند
او كتيري انجولر فريكوانسي و يو فريكوانسي و بل انجولر فريكوانسي و ده فريكوانسي واحد هرتز دي چي يو پر سكن دي چي دي في افي سكن سو سايكل تغير خوري سو سايكل وي او بل بي انجولر فريكوانسي ده يا هم اوميگا ده چي واحد راديان پر سكن دي يعني في و سكن كي دي اغزاويا سو راديان زاويا تغير خوري دي تي انجولر فريكوانسي ويل كيجي كي ورقم وگورو دا فریکوئنسی او انګولر فریکوئنسی تقریبا یو معنا ورکوي یو رقم هدف ورڅخه اخیستل کیږي یعنی د دې گراف د شدل د لپاره هر څه په دې فرمول کې واضح دي چې مثلا د دې تابع هغه عظیمی حد شو دی هغه مش په امپلیټیوډ سره شو د لایسو د ساينوسایډ په امپلیټیوډ چې وی ام دی یعنی دغه سیګنل چې دی د والټیج سیګنل عظیمی حد شو دی او اصغری شو دی دا مش په وی ام سره شو دای سو او ساين خپل مشتاسویل دي چې ساين گراف خو پیریودیک فنکشن دی چې دای په دوامدار ډول سره تکراریږي او اومیگا ټی اومیگا خپل د دا گراف ته غدر شي چې د 100 رادین زاویه 100 رادین پر سکند تغیر خوري او ټی کله چې مشتاس په ټی کې زر کو رادین پر سکند زر به ټایم خپل سکند دی سکند سکند به سره لار صرف رادین پاتېږي نو مشت ساين د یو زاویه نشو اومیگا ټی ته مش تاسو چې شوې کړي ارګومنت اف ساينوسایډ چې اومیگا خپل رادین پر سکند دی ضرب ټی سکند دی سکند به سکند سره لار سي خالي زاویه پاتې شو به مش تاسو کولای شو د زاویه ساين ونیسو اندازه کومې د اومیگا ټی د زکه ساين مش د یو کیلوګرام یا د متر یا داس یو بل واحد لرون کې قیمت مش ساينس نیولای صرف د رادین د نیولای شو نو اومیگا ضرب ټی ټی ور ضرب کې سکند به سکند سره لار زاویه پاتې شي رازو پیریډ ته پیریډ واحد سکند دی فارمولې 2 پای پر اومیگا دی پیریډ دا درشي چې یو سایکل په دې گراف کې یو سایکل په څو وخت کې ورته ودی دا هغه وخت تاسو درشي مثلا کچیر مردا گراف وګورم د دې یو سایکل چې دی دردا ځای پر دی در 2 پای پر دی ان دې ځای څخه شروع دی د صفر څخه بیا رازو در 2 پای پر یو سایکل یې پر اسو بیا ورسته کچیر مشو ګور دا خپل تکراری سایکل دی این دا سایکل خپل عینی دا سایکل دی نو موږ تاسو دا یو سایکل در دو پای په لور نو تکراری مخته راځي نو موږ تاسو دا معلومو چې دا یو سایکل په سونه وخت ویل دی چې چیرې موږ تی ټایم سکیل کو یعنی موږ در دو پای پورې څومره وخت تر سوې دی هغه د دې گراف د دې تابع چشتي فیریډ دی یعنی په دومره وخت کې دا یو سایکل پوره کړی دی نو موږ تاسو د دې تابع د لپاره موږ دوه گراف رسم کړی دی یو از ا فنکشن اف اومیگا ټی د اومیگا ټی د لپاره چې د ایکس پر محور مو اومیگا ټی کړی د زاویې دی پای دوه پای درې پای او بل ما از ا فنکشن اف ټی رسم کړی دی نظر وخت مو د تابع د گراف په شکل رسم کړی دی نو کچیر تاسو ګورئ یو سایکل پر دوه پای دلته ختمیږي نو دا سایکل هم موږ کچیر ټی ګورو یعنی یو پیریډ کې د یو سایکل پوره کیږي او په دوام ټی کې بل سایکل پوره کیږي وس راځو دې ته چې دا معلومه کو چې دغه کوم سایکل چې دی د دې گراف د دې تابع آیا دا هر پیریډ خپل د سایکل تکراروي کېدنه تکراروي لکه موږ ګورو د هر ټایم پیریډ ورسته د خپل سایکل تکراروي نو که چیرې غواړو دا معلومه کو نو په دې تابع کې موږ تاسو هغه کوم سایکل چې دی هغه ویو فارم موږ کچیر لیفت ته شفت کو نو موږ تاسو یو بل ویو فارم نه روچ ټی جمع ټایم پیریډ او یا کدا شو وایم چې کوم د مکمل سیګنل ویو فارم موږ تاسو د ان ضرب ټایم پیریډ یا هم انټیجر ضرب ټایم پیریډ په اندازه لیفت ته شفت کو نو موږ تاسو به نوې سیګنل ورلرو چې نوې سیګنل به مخکې وی اپ ټی و البته موږ تاسو وی اپ ټی جمع چې شي ټایم پیریډ دلته ان چې انټیجر ضرب یو مو کړی دی یعنی کچیر 2000 بي ټي وي 3000 بي ټي وي د ټول د لپاره موږ یې ګورو اوس موږ صرف دلته چې شي وی اپ ټي جمع یو ضرب ټایم پیریډ یا ټي جمع ټایم پیریډ راځو دې ته دما ور کو چې وی ام ضرب ساين اوميگا د ټي پر ځای ټي جمع ټایم پیریډ راځو ورسته د پیریډ پر ځای 2 پای پر اوميگا لیکو بیا ورسته اوميگا وکاو ستور سر بو چې مشتبه دا مدل لاس راس چې وی ام ضرب ساين د اوميگا ټي جمع 2 پای او کورس د دې د ما ورکو مشتبه بل اخر هغه مخکنی تابع په لاس راس چې وی ام ساين اوميگا ټي دا
دغه تایبه به ورسته په نتیجه کې لاس راوړي چې خپل وی اف ټی ده یعنی موږ ته دا ښیي چې وی اف ټی مساوي کیږي د وی اف ټی جمع ټایم پیریډ یا ټایم پیریډ ضرب انټیجر که یو وي که دوه وي که درې که هر څو وي نو یعنی دا دا معنا لري چې دغه تایبې چې ده پیریوډیک ده د هر ټایم پیریډ وروسته دی بیا خپل سټرکچر عین سټرکچر ځان ته غوره کوي کوم تغییر نه پکې راځي یعنی عین سټرکچر لري صرف تکرارېږي د منفي لایتنه څخه بیا تر مثبت لایتنه هبره یعنی په یو فارم کې کوم تغییر نه راځي او دا هم د فریکوینسي فرمله ده چې یو پر ټایم پیریډ او د انګولر فریکوینسي فرمله مثلا کېږي دوه فای ضرب فریکوینسي راسو چې د سینوسایټ لپاره یو جنرال هغه معادله ولیکو چې هغه په دې ډول ده چې بی اپ ټی مساوي کیږي په وی ام ضرب ساین اومیګا ټی جمع فاز په دې کوس کې چې اومیګا ټی جمع فاز دی دې ته خپل ارګیومنت هم ویل کیږي نو راځو په ګراف کې د ولټیج دا تابع او دا تابع به سره مقایسه کړو چې یو فاز لري او بل یې نه لري نو په شکل کې تاسو وینئ دا ګراف چې دی دا د وی ام ساین اومیګا ټی جمع فاز دی دغه ګراف دغه سایکل او دا سایکل چې دی دا د وی ام ضرب ساین اومیګا ټی دی چې دا وی یو دی او دغه وی دوا ګراف دی د ایکس پر محور مو اومیګا ټی ده او د وای پر محور مو وی ام دی اوس راځو دغه دوه ګراف موږ تاسو مقایسه کوو د وی دوه ګراف چې دی د دې سټارټینګ پوینټ چې دی لومړی واقع کیږي او د وی یو دا وروسته واقع کیږي یعنې کله شروع د نګار سره وکي د وی دوه چې دی لومړی شروع کیږي او وی یو چې دی وروسته شروع کیږي سټارټینګ پوینټ یې وروسته دی نو د دې لحاظ موږ ویلای شو چې وی دوه چې دی وی دوه ګراف چې دی د وی یو څخه په دغه پازاویو لیډینګ لري مختوالی لري او یا کی په بل باندې وای چې وی یو چې دی په دغه فاز زاویه د وی دوه څخه لګین لري یعنی شاته دی او بل خبره دا ده کچیر د فاز زاویه صفر سی نو دا ګراف هم فاز کیږي کله چې امپلیټیوډ یې شانی یا تغییر ولري او کچیر د فاز زاویه وجود ولري نو په لکه په دا شکل کې چې ویني دا دواړه سایکلونه یا ګرافونه یا کوم فارمونه چې دی دا اوټ اف فیز یعنی یو فاز زاویه لري هم فاز نه چې او که غواړو چې دوه ساینوسایټ سره کمپیر کړو موږ مجبور یو چې هغه دواړه یو فارم ته واړو یا ساین ته واړو او یا هم کوساین ته واړو بیا وروسته موږ مقایسه کولای شو نو دا چې ساین په کوساین اړو او یا هم کوساین په ساین اړو موږ باید ځینې مسله ساتي فارمولونو سره آشنا شو تر څو ساین په کوساین او کوساین په ساین واړو هغه دا رقم چې دا دوه فارموله په دې شکل چې ساین ای جمع منفی بی مساوي کیږي په ساین ای ضرب کوساین بی مثبت منفی کوساین ای ساین بی او کوساین ای جمع منفی بی مساوي کیږي په کوساین ای کوساین ضرب کوساین بی منفی منفی جمع ساین ای ضرب ساین بی د دې څخه بیا وروسته موږ تاسو ته دا فارمولونه لاسته راسي چې ساین اومیګا ټی جمع منفی یو سل اچا مساوي کیږي په منفی ساين اوميگا ټي سره کوساين اوميگا ټي جمع منفي یو سل اچا مساوي کیږي په منفي کوساين اوميگا ټي سره او ساين اوميگا ټي جمع منفي نيوي مساوي کیږي په مثبت منفي کوساين اوميگا ټي سره کوساين اوميگا ټي مثبت منفي جمع منفي نيوي مساوي کیږي په منفي یا هم مثبت ساين اوميگا ټي سره نو موږ تاسو دغه فارمولو په واسطه کولای شو چې ساين په ساين منفي ساين په ساين واړو منفي کوساين په کوساين واړو مثبت یا هم منفي کوساين په مثبت ساين واړو منفي یا هم مثبت ساين په کوساين واړو مثال د مثلا موږ که واړو منفي کوساين ولرو مثبت کوساين ته اړو د دې فارمولې څخه استفاده کوو یا هم منفي ساين ولرو موږ تاسو او یا مثبت کوساين ته اړو د دې فارمولې څخه استفاده کوو او د دې فارمولو تر څنګ موږ بل ګرافیکي طریقه هم لرو چې کولای شو ساين په کوساين او کوساين په ساين واړو هغه دا رقم چې موږ تاسو دوه اکسس لرو چې دا اکسس ته مثبت ساين اومیګا ټي نومر کړ دی او دې اکسس ته مثبت کوساين اومیګا ټي سره کچیر موږ تاسو کلاک وایز تللو نو زاویه منفي ده او که کاونټر کلاک وایز تللو نو زاویه مثبت ده دا هغه طریقه ده او هوریزنټل اکسس مثبت کوساین اومیګا ټی دی او ورټیکل اکسس مثبت ساین اومیګا ټی دی او بل خبره دا ده چې په دې ګراف کې که تاسو وګورئ دا لوړ اکسس چې دی دا منفی ساین اومیګا ټی دی
او دا طرف اکسس چې دی منفی کوساین اومیگا ټی دی. نو که چیرې موږ تاسې دغه ای پر اپلای کړو کوساین اومیگا ټی منفی نوي مساوي کېږي په ساین اومیگا ټی سره درکړم. ګورې مثبت کوساین اومیگا ټی دی، دا یې مثبت کوساین اومیگا ټی منفی نوي. نو موږ تاسې چې منفی زاویه ده نو کلاک وایز شو، نو کلاک وایز چې ولاړ شو را بسې کمې دغه ته ورټیکل اکسس ده چې مثبت ساین اومیگا ټی دی، نو مساوي کېږي په مثبت ساین اومیگا ټی سره. او که بی پر اپلای کړو ساین اومیگا ټی جمع شول چې مساوي کېږي په منفی ساین اومیگا ټی سره. ساین اومیگا ټی خو مثبت دی، نو مثبت یو شول چې دی، نو دا چې زاویه مثبت ده نو کاونټر کلاک وایز شو، نو لوړ ولاړ بسې لوړ اکسس ته چې دا منفی ساین اومیگا ټی دی. یعنې که چیرې موږ تاسو ګورو دا فارمولې ټوله پر دې باندې ست کې پر اپلای کېږي. مثلا بله فارموله بیا ګورو کوساین اومیگا ټی جمع نیوي مساوي کېږي په منفی ساین اومیگا ټی سره. نو کوساین اومیگا ټی اکسس دغه دی، نو جمع نیوي مثبت زاویه ده نو کاونټر کلاک وایز، نو کاونټر کلاک وایز چې ولاړ شي منفی ساین اومیگا ټی ته ځان رسوي، نو جواب یې څه دی؟ منفی ساین اومیگا ټی. چیرې دا پروګور چې ساین اومیگا ټی منفی نیوي مساوي کېږي په منفی کوساین اومیگا ټی سره. نو ساین اومیگا ټی دا دی، نو منفی نیوي، نو دا چې منفی دی نو کلاک وایز شو د اکسس ته به راشي چې دا به منفی کوساین اومیگا ټی به په لاس درکړي. یعنې موږ تاسو کولی شو چې ساین په کوساین او هم کوساین ته بیا په ساین واړوو په دوو طریقو سره. یو یې د ګرافیکي طریقه ده او بل یې دغه فرمولي طریقه ده. او بله دا چې د دې ګرافیکي طریقې په واسطه موږ کولی شو دوه ساینوساید چې عیني فریکونسي ولرو سره جمع کړو. دلته تاسو کتای سي دغه فارمولو نه جي چې کوساین اومیگا ټی د یو ساینوساید دی جمع بی ساین اومیگا ټی بل ساینوساید دی، کولی شو تاسو سره جمع کړو چې د سیل ته پیدا کولو لپاره جي فارمولې سخت کار خو چې ای مربع جمع بی مربع درجه در لانجې کوساین اومیگا ټی به خپله ولیکو، او د ټیټا پر ځای به موږ ولیکو ټینجنټ انورس د ټینجنټ بی تقسیم پر ای باندې چې دا کومه زاویه لاسته راشي هغه به دلته ولیکو چې دا بیا هغه د دواړو د جمع حل وي. مثلا دلته یو مثال هم درکړی دی، درې کوساین اومیگا ټی منفي څلور ساین اومیگا ټی. د کچیرې موږ سی پیدا کوو نو درې مربع جمع منفي څلور مربع درجه در لانجه جې کو پنځه به لاسته راشي د سی پر ځای موږ دلته پنځه ولیکله، او ټینجنټ انورس ده انورس د ټینجنټ بی تقسیم پر ای باندې بی خپل منفي څلور تقسیم پر درې باندې چې انورس ټینجنټ یې ونیسي دا به څو راسته راسي منفي درې پنځوس به راسته راسي. نو منفي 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 درې پنځوس دا مثبت درې پنځوس به اخیر جواب راسته راسي. نو دا بیا هغه د دواړو ساینوسایډز هغه د جمع حل وي. او که چیرې دا ګراف ته واړو نو په ګراف شکل بیا په دې شکل وي چې دا خپله سي ده په اصطلاح هغه ده مګنیټیوډ، او بل کوساین اومیگا ټی منفي تیټا. نو د کوساین اومیگا ټی څخه کلاک وایز په منفي تیټا زاویه سره هغه وکتور رسموومه. او که چیرې د دې حل غواړو چې رسمې کړو پر ګراف باندې هغه به په دې شکل راسي چې پنځه هغه مګنیټیوډ دی د وکتور، دا چې زاویه مثبت ده نو کاونټر کلاک وایز وکتور جلا کوو د کوساین اومیگا ټی د اکسس څخه، نو په دې شکل به فاینل ګراف راسي.